السلام علیکم ناظرین عزیزم واجد اللہ تاسو ګورئ زما فیسبوک او یوټیوب چینل امید لرم چې خبرې او ژوند به مو خطر لري نن د پاکستان درې اهم های کورټ چې کوم دی هغه ډېر غټه د پنګ او کړه قسم فیصله ورکړل چې پاکي اسلام آباد پېښور او سین های کورټ خپل پوزیشن هم واضح کړل دی چې هغه په کم پوزیشن کې موجود دي په پاکستان په پارلیمنت هاوس باندې چې کومه داوا شوه کومه خوب شپخون په هغه باندې شوه وو کومه چې د هغه تقدس په مال شوه وو داغه کومه رسید چې کومه داغه د پاکستان مسلم لیگ نو په مړی کې خط دا او داغه د مړی هغه پنده جوړه شو دا د دې سره سره د تداوې ما چې په اسلام آباد کې درې اهم موتلې شوم شو دي او د دې اهم موتلې سره په شهر اعتدار کې عمران خان صاحب او داغه څومره کلاړیان چې کومه دي هغه په دې وخت کې کامیاب شو دي او هغه د کامیابۍ اکه خوشاله دي هغه دې په دې وخت کې مناوهي د دې سره سره د تدا هم ما چې مولانا پدراوان صاحب په دې وخت کې ډېر زیات اهمیت حامل شوی دی ان ډېر زیات مهم دی یو ترته پاکستان چې کومه موجوده حکومت دی هغه وایي چې مولانا عبدالرحمن صاحب زمونږ حصه ده او بل ترته چې د قومي اسمبلۍ کومه اپوزیشن دی هغه وایي چې دا زمونږ حصه ده د دې په حواله سره په ډېر غټ اهم کلیم یو کس کړی دی هغه درته وایم چې دا کلیم چا کړی دی او په څه حوالی سره دې کلیم کړی دی او ولې دوی په دې وخت کې د مولانا عبدالرحمن صاحب په حوالې سره دا کلیم کړی دی راځو نن خبر ته چې عالم ګنډاپور صاحب په حوالې سره مختلف خبرې چې دي دا په مارکیټ کې راغلې ان څوک چې مولانا عالم ګنډاپور صاحب پرون په پلان کې ځکه موجود وو څوک چې په پلان کې ځکه موجود وو خو زما ذاتي رائے دا ده چې عالم ګنډاپور صاحب ته په خپل راتلل پکار دی چې هغه په خپل د دې وضاحت وکړي چایا هغه په کم ځای کې وو هغه چرته ټیم تیر کړه دی او داغه وجه سوا او د سوا جنا هغه غایب شو خو د دې نه علاوه یو ذرایع یو بل خبره دا هم کړله چې نن د خبر په توګه په پارلیمنت هاوس کې یو اجلاس شو دی او په اجلاس کې څه شو دی هغه زستا سو مخ تک دمه د ذرایع مطابق چې کومه اجلاس شو دی پای کې ارکان چې کوم دی هغه د خبر په توګه د سملای یا د پاکستان تحریک انصاف چې کوم غړي دی هغه د وزیر اعلی نه سوال کړی دی چې تاسو پرون د شپې چرته وای نو هغه جواب ورکړی چې سرکاري حکام سره یو اهم میټینګ وو پرون شپه چا زبردستۍ سره چرته بولی نه وم او نه یې چرته زه کینولی وم بلکې د معمول مطابق یو اجلاس وو خو هلته جمر لګېدلی وه کومه چې سیګنل یې د هغه کوي رکاوی د هغې د وجې نه زما سره رابطه نه کېده او هغه ویل چې اهم ملاقات وو د هغې د وجې نه زما وخت هلته ډېر زیات ولګېدو او په جلسه کې چې هغه ویل چې ما کومه خطاب کړی دی هغه ویل چې نه زه د هغې نه شاته ځم او نه به زه په هغې باندې موافق غواړم او دارنګې د ارکان سمدي چې کومه دی هغه ورته هم ویلې چې ستا د موقف به مونږ تایید کوو او مونږ ستا سره یو او تا چې کومه موقف اختیار کړی دی د دې به مونږ تایید کوو او دارنګې عمران خان صاحب هم نن ویل دی چې کوم کسان د عالم ګنډاپور صاحب د موقف نه شاته ګرځي یا په هغې باندې موافق غواړي دا د پاکستان تحریک انصاف حصه نه ده په دې باندې هم یو سوال چتی کې خو په دې کوشش کوم چې په بله ویډیو کې په دې باندې هم خبره وکړم او ستاسو مخ ته ادا کړم خو په دې کې اجلاس کې یو بله فیصله دا شو ده او دا فیصله چې کومه ده ډېره زیاته خطرناکه شو ده او دا فیصله په کومه غصه باندې شو ده کومه په پارلیمنت هاوس باندې چې کومه حمله شو په پارلیمنت هاوس کې چې کومه د پاکستان تحریک انصاف چې کومه ایم این ایس په شو ده هغې په بدله کې دیو شو ده هغه ویل چې په راتلونکو جلسې چې موږ څومره کوو پای کې موږ د دې نه هم سخت موقف چې کومه ده هغه به اپناوو دا چاول دي دا مشر اطلاعات خبر پنوفا برسر محمد علی صاحب چې کله خبري کوي دا هغه ویل دي او هغه دی ویل چې په راتلون کې هر ورځ به روزانه په حساب باندې به د اسمبلی په فلور باندې پنځه ارکان چې کومه د حکومت او د سرکاري حکام خلاف سخت موقف چې کومه دا به اختیاري او تاسو اندازه چې سرکاري حکام نه لري څوک مطلب ده او کم کسان نمونه دی دلته اخیستنی بل راځو د دې هر څه خدا غو نن په خبر په توګه په سمې کې شو دي او زرای د دې مطابق ویل دي خو پرون اعزاز سید صاحب چې کومه شاهزاد خان زاده صاحب په شو کې راغله دی او هغه ویل چې علي بن ګنډاپور صاحب د ادارې په دفتر کې ناس او هغه چې کومه بیان یا کومه خطاب په جلسه کې کړل په هغه باندې هغه معافي په دغه ادارې نه غوښتل لا آیا صادق صاحب نن هم چې کومه د لکه حرکت کې راغله دي او په حرکت کې دی ځکه راغل دي چې څومره زیات تنقید په دیو باندې شوی دی شاید د دې نه مخکې په دیو باندې تنقید نه شوی دومره ځکه چې دا ډېر ښه انسان دی از بابا ذات خود چې یو انسان وي کنه دا ډېر ښه انسان دی ګوکې د په تعلق په پاکستان مسلم لیگ نون سره دی یا که تعلق ته بل یو پارټۍ سره هم وي خو دا په ذات خود خپله چې کومه ډېر ښه انسان دی او نظریه دار سړی خپله وي چې د کومې پارټۍ سره د ده نظریه وي خو د چې کومه ده نن لږ حرکت کړی دی او حرکت کې دی داسې کړل چې د پی ټی آی چې کومه ایم این ایس چتکه شوی دی یا د پارلیمنت هاوس نه
داغه پروډکشن آرډر دی جاری کړی دی او پر منسٹر گورنر صاحب چې کومه دا کنفرم کړل او ویل چې څومره مینه دې دا به سباله اسمبلی ته راځي او بیا چې کله سبا دا راشي تاسو وګورئ او خصوصا نه چې کومه اهم شخصیت دی پای چې داغه به تاسو بیان وایي دی چې دا سپیکر مخې ته څه قسمه بیان کوي او کومه کس چې ټول خلک خندای دا بیان به تاسو وګورئ چې سباله غراشي شیر افضل مروات صاحب اسپیکر کوم اسمبلی سرجنٹ عام چکم نے لگائے دے سلور میا شو دپارہ معطل کڑے دے دے سارا سارا ایتری جونیئر اسسٹنٹ چکم نے داو معطل کڑ لی او دا معطلی بر دی صرف دے سلور میا شو پوری وی یعنی تا سدل تخپل سوچ وکئی چے پ پارلیمنٹ ہاؤس باندھی داوا کی گی پ پارلیمنٹ ہاؤس باندھی حملہ کی گی دے پارلیمنٹ ہاؤس دا پریمیسز نا چکم نے پاکستان تحریک انصاف راکین چکم نے اگا چھوتا ولا کی گی بیا اگا جج صاحب دا مخامخ کی گی بیا باغے باندھی ریمانڈ اخستل کی گی د دې هر سبا او دې تصرف او صرف یو کس سسپند کې یو کس معطل کې او کس صرف او صرف د سره لپاره سابور میا شو د لپاره او هغه هغه غریب په بیچاره ځای د ایس نه هم نه خبره هغه کسان چې کومه د دې معطل کړل دي او صرف د سالور میا شو د لپاره زیات هم نه او سالور میا شو پس باغ بیا تر راځي او په خپل کو سای باندې بکینی ډېر زیات د افسوس خبره ده په پاکستان کې پی ٹی آئی چکم انسداد دشتگرد عدالت د فیصلے خراب اسلام آباد ہائی کورٹ دیو رجوع کرلا او د دیو دا کیس چکم دا با سوال ڈویژن بینچ چکم دے سماعت د پارے دے مقرر کر لے رجسٹرار آفس چکم دے دے رپا اگوی چکم دے کاز لسٹ فون جاری کر لے جس سامیر فاروق او جس سمن رفت امتیاز با مانی مشتمل بینچ چکم دے دا با دولشت نمی بجے سبا د دے سماعت کئی بس راځو پېښور های کورټ چکم دے پی ٹی آئی رہنماگان چکم دے عمر ایوب صاحب اسد کیسر او درپاج گول صاحب داغے ضمانت دا 8 اکتوبر پوری کے سکل لے منظور کرا دے اس راجو جسٹس طاہر جہانگیری ڈگری کیس چکم دے سن ہائی کورٹ پائی کی سماعت تحریری حکم نامہ جاری کرلا دا ڈیر زیاد شرمناک کیس ہے پاکستان کی چیو کس تم رو عمر پہ ڈگری باندھی اگر حکومت کی بھی یا دا حکومت حصہ بھی یا سرکاری نوکر بھی یا دا سر ڈگری بھی او تم رو وقت دا ڈگری دے رزان سر کے خود دی خلق تو ولی زمان سر دا ڈگری دا او دا آگے باوجود چی تک آجز سردا سکارو چې تم رو وقت پس نوکرین نه بعد دا آگے پا ڈگری باندی جالی چکم دے فرار شی یا دا آگے ڈگری تے جالی پوری شی دا دیر زیادہ افسوسناک خبر دا او انٹرنیشنلی دا پاکستان پا دی کے دیر زیادہ بدنامی کی گی جسٹس طاہر جہانگیر ڈگری کیس کے سن ہائی کورٹ کی سماعت شو دا دائے تحریری حکم نامہ جاری شو دا آگے کی ویلے شو دا چی پائیے اب سران و خپل دا منڈیٹ نا بل طرف تتاو شو دی او انکوائری کل دا پائیے دا کما انکوائری شو دا وائی معزز جب جج صاحب دا بدنامہ اولو دا پارا کوشش کرا دے او دا جج صاحب خلاف جی کما انکوائری کل دا سپریم جوڈیشل کمیشن تو سردادی بلکل حق نشتا دے عدالت عالیہ حکم نامے کدا ہوں میرے شو دی چې د یونیورسيټي چې کومه سندیکیټ ده او داغه امپیر مینز چې کومه ججز دي هغه د ډیګری خلاف انکوایری اختیار داغه سره نشي فاضل جج خلاف انکوایری عدلیه باندې حمله کول مترادف ده کچر تا د دا مهم مونت رول شو نو د عدلیه په ازادۍ باندې په خطر جوړ شي نو یقینا الډی دا خطر چې کومه دا چیف جسټس قاضي فایزي صاحب د وژنې ده هم ځکه چې هغه سره یې فیصله کړې او سره یې کارونه هغه کړې نن څو دا نشول چې پاکستان کې عدلیه چې کومه دا آزاد ده جسٹس جہانگیر آخر کیوں بات ٹریبیونل کے ہے اسلام آباد یعنی جسٹس جہانگیر خان جہانگیر صاحب چکم رہے تھے پہ حوالے سر یادی پر ڈگری باندھی دس سوال نہ بولی چوتی گی ڈبل یو جج پہ آگے باندھی بولی نہ ابل یو جج آگے تھا بولی دانا ہو آئی چدا ڈگری جاری دا پتہ کیا ہم خبردار ہے اسلام آباد دری سیٹوں نے دی اور دادری والا سیٹوں نے پاکستان تحریک انصاف بٹری ہو دا درې ورنه سټونه چاته ورکړل شوی دی پاکستان مسلم لیگ نن تا او کچر تا د ټریبیونل د حصہ د کچر تا ده دا کیس راشي او دی وای چې نه دا سټونه پاکستان تحریک انصاف غټل دی او مسلم لیگ نن دلل دی نو پاتما پرواره چې کوم الیکشن شو ده پاره کو انټرنیشنل چې کوم د ډیر زیات الزامونه دي د دې بعد کې چې په دې الزامونه راشي دا موجوده استابلیشمنت چې کوم سیټ اپ دی په دې باندې باندې زیاتې کوتي چوتا ولا کیږي او د دې په ډیر زیات بدنامي او شی صرف په پاکستان کې نه بلکې انټرنیشنل په بدنامي او شی او استابلیشمنت په پاکستان کې تر دوه حد پورې بدنام شي چې بیا به څوک د دې نوم هم نه اخلي نو هغه کوشش کوي کله یو کس ډیګری په کې جاري و خجول شي څو دومره غلط خبره نه کوي چې د دې د بدنامي سره سره طریقې سره پچ کړی شي بابر ستار صاحب د اسلام آباد ہائی کورٹ ڈی جی امیگریشن سرا مکالمہ شو دا گیل چې عمومي تور باندې ادارې په وینا باندې نام په پی سی ایل کیا چول کې کی عدالت ته احتسارو کو چې کم قانون پتا تاسو نوم په لیست کې اچوي نو ڈی جی امیگریشن اینڈ پاسپورٹ ورته ویل چې منګه د 22 رول د تحت مطابق کوم په لیست کې نوم اچو عدالت هغه ته احتسارو کو چې دا خو د وفاق په دایره اختیار کې وی
واګه تاسو دا څنګه استعمالوي نو ډی جی امیګریشن اند پاسپورت ورته ویل چې په کاملې دي تاسو خپل اختیار ورکړه ده او دا په دې رول کې چې کوم دې په دې کې لیکل شو دي جسټس بابر ستار صاحب ډی جی صاحب ته ویل چې تفصیلی رپورت راکړي چې تاسو زه په دې نتیجه باندې ورسېنم چې تاسو خپل اختیار چې کوم دې غلط استعمال کړی ده نو دې به ډېر غلط اثرات وي هغه چې تاسو کوم جواب جمع کوئ دا جواب تاسو ډېر په ځان سره جمع کړئ اوس راځو د لاپتہ شهري په حواله سره اسلام آباد ہائی کورٹ کی چکما کیس ونن دا تاسو مخ تقدم آئی جی پدی کیس کی آئی جی اسلام آباد کمل دا هم طلب کړ شو ده کدا کې تاسو ول تاسو به حیران شئ او ډیر سوال نه چکم دا بس تاسو په ذهن کې هم راشي او په ډیر سوال نه باندې به تاسو کلیئر هم شئ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس بابر ستار صاحب لاپتہ شہری فیضان والد صاحب عثمان خان نے درخواست مانی سماعت کرائی دے چپاگے کی درخواست گزار وکیل ایمان مزاری حادی چتا اسٹیٹ کونسل اور پولیس حکام عدالت روبرو پیش شوی دی دوران سماعت کے درخواست گزار وکیل عدالت تو ویلے چ فیضان دا گل پورز باندې سحر را پر خودے شوی دے نو پاگے باندې عدالت پولیس حکام سر استفسار وکو چ تاسو د دې تفشیش کړه دے کنه دے کړه بیا ورته دا ویلے چې دا دی چا وړي او کم ځای دی وړي پاگے باندې ته پولیس حکام عدالت ته ویلے چې جی تر اوسه پورې موږ د دې تفشیش نه کړو یو ویډیو داسې و چې هغه اپلوډ کړ شو پاگے باندې پولیس حکام ته ویلے شو چې دې حواله سره موږ د آی ټی والا سره هم رابطه کړل دی پولیس حکام جج صاحب ته ویلے جسټس بابر ستار صاحب پاگے باندې د برهمۍ احضار وکړ او هغه ته ویلے چې سلور ورځې تیر شو دي تر اوسه پورې تاسو د دې تفشیش ولې نه دی کړی عدالت آئی جی اسلام آباد طلب کړی وو د هغې د سماعت نه بعد هغه یو وقفه واخیسته خو دا وقفې نه بعد چې هغې کومه کار کړی دا ډېر زیات حیران کن کړی دی او ځکه بابر ستار صاحب تاسو پېژنئ چې دا هغه جج دی چې د منتقلي انجام ته یو فیصله نه وي رسول تر هغې پورې هغه نه بس کوي یعنی کیس بالکل آخر ته رسوي داسې ډېر شهري موږ لیدل دي د پاکستان چې هغه اغوا شي او د هغې نه بعد بیا وایي چې دا پاټۍ ته شلي یا هغه علاقې ته دا تللي وو په کوم ځای کې سیګنل کار نه کاوه یا د رشتہ دارو پرته لي او دوی واپس رالو یعنی هغه چې کله د هغې سافټویر اپډیټ شي د هغې نه بعد داسې خبرې کېږي خو بابر ستار صاحب چې بس مزید به داسې نور نه کېږي چې تاسو روزانه په حساب باندې کس چوتوئ او بیا داسې خبرې مخې ته راځي نو هغه عدالت آئی جی اسلام آباد طلب کړل د هغې سره سره هغه چې کوم کسان طلب کړلي دا ډېر زیات حیران کن دي بابر ستار آی ایس آئی ملٹری انٹیلیجنس نیول انٹیلیجنس ایئر فورس انٹیلیجنس بیرو انٹیلیجنس بیرو او د دې سره سټیټی هم طلب کړل چې دوی برازي او جواب ورکړي چې آیا دا کسان څوک وته ولې چوته د سل چوته او دا بیا په کم ځای ته ځي او دا چې واپس راشي را خلاص شي دا بیا دی وایي چې ولې موږ علاقه غیر ته تلو د دې کې سوال پیدا کیږي چې آیا په 2018 شم کې په پاکستان کې علاقه غیر شته دنیا هغه ځای ته ورسېده چې دنیا یو وړ کونه نه په هغه کې خلک دا معلومات کوي چې آیا په دغه ځای کې دا څه دي یعنې د اسمان نه خلک هر څه زده کوي یا د یو مل نه خلک په بل مل کې هر څه صحیح کوي چې په پلان کې کور کې په پلان کې ځکه دم نه سکیږي او په دې وخت کې په پاکستان کې علاقه غیر شته ډېره حیران کن خبره ده چې دا د پاکستان چې کومه شهري په چوت کړی شي بیا غایب کړی شي او د هغې نه بعد هغه دا خبره کوي دا خو د دوی دغه کړلي او دا غینه دا تاسو په کوم کله چې دا گاډي چرته بولی او دا کومه گاډي دا کوم ځای راغلی بیا دا گاډي چرته تلو دا څه شو دا غینه په دا غینه بعد هغه دا سماعت کوم دی بیا په دې لپاره دیو چې کومه دا سماعت ملتوی کا او دې رپورت کوم دا دې کسانو نه غوښتل دي او اوس راځو درته ما چې مودانا په ګرامان سره چې کومه دا اوس دی او خپل ذات مهم شو دی یو طرف ته هو کلیم د حکومت کوي چې کومه وی پاکي حکومت دې دا زمونږه حصہ ده بل طرف ته اپوزیشن دا کلیم کوي چې دا زمونږه حصہ ده خو د دې ار څه باوجود د مولانا په درامان سره په دې وخت کې هم شوی ودی دي ځکه چې کومه بل دی پاس کوي دا هغه د پاره د مولانا په درامان سره به د دې سره کېدل چې کومه دا ډیر زیات لازمی دي نو ځکه حکومت چې کومه دا کوشش کوي چې په سنه سره طریقه سره مولانا په درامان سره به دا خپل حصہ جوړ کړي او په بل کې د دې سره کردار ادا کړي او قاضي قاضي صاحب ته مزید چې کومه وخت ورکړه شي نایم اب اشرف بٹ صاحب چکم دے دا دا اے آر وائی نیوز دا یو اہم جرنلسٹ دے او اگے ډیر اهم انکشاف کړی دی او د انویسټیګیشن هډ هم دی د اے آر وائی نیوز هغه ولې چې محمد علي دوراني صاحب چې کومه تاسو پیژنئ چې هغه د وخت ډیر زیات کې دی هغه د مولانا پندرامان صاحب سره ملاقات کړی دی او په دې ملاقات کې ته مولانا پندرامان صاحب ولې چې جمعه ته علماء اسلام چې کومه د اپوزیشن حصہ وا او د اپوزیشن حصہ به وي او حکومت چې کومه دا سوچ هم ونه کی
چې دغه مولانا عبدالرحمن صاحب سره ملاو شي او مولانا عبدالرحمن صاحب د حکومت سره معلومات او مسام سمخته چې د بلیو ریپورټ ماته اجازه ترکه د الله فرمان.